السلام علیکم ملګرو څنګه له خې جوړ وې موضوع کې وې پټکړه به ملګرو روزنګ ما تکړه او په واک باندې راووت په چکر باندې نو موږ وې شره چکر راولا چکر باندې راووت د ګواګو ګو شربت ډیر وسو او د روح حوزه شربت لنګ وړو شنو په وطن کې ګلاس مو وسو نو اوس په داسې مول وړي خره د پته ده او روزی موجی څنګه تیریږي خین تیریږي برابر تیریږي یار زموږ روزو ماشاءالله خو فټ پټ خو پوری تیریږي ځکه چې موسم ګرمي شته خو په فیسیلټی سہولت دی پنکی دی سیان دی سره برابر دی او سات روزی څنګه تیریږي فټ تیریږي پوری تیریږي مزو کې تیریږي نو ملګرو زموږ د ویډیو وګورئ او مخکې سره شیر کړئ صحیح ده ٹھیک تھا مکے سر شیئر کئی لائک کمنٹ کو اوکے شیئر کئی اور چس سوال تو پوچھنا کو زمانہ بھی اوکے ٹھیک تھا صحیح رہا کمنٹ کچھ باغی بنے ہوئے ویڈیو کو السلام علیکم